بیا ای دل به بازار مجاهد، نشین یکدم به گلزار مجاهد. ندای الجهاد بشنو به عالم، شنو با جان تو گفتار مجاهد. تشکر فراوان می نمایم از جناب ذاکر صاحب که واقعا محفلی و حضور مهمانان عزیز ما را یک بار دیگر پر انرژی ساختند. جهان سپاس. باز هم تشکر و خوش آمدید از قدم پرمیمنت شما مهمانان معزز که با حضورتان سمینار ما را رنگین ساختید. در این بخش از سمینار می خواهیم سمینار امروزی را با سخنان عالم بیدار، دلسوز و مجاهد نستو جناب محترم مفتی صاحب لطف الله حکیمی، سخنگوی پیشین امارت اسلامی افغانستان و نویسنده کشور، با کمال احترام تقاضا داریم تا لطف فرموده با درفشانی های روشنگراییشان به ارزش و افادت سمیناری ما بیفزایند. مفتی صاحب لطف الله حکیمی. الحمد لله وحده الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة، أو كما قال. د اسلام مقدس دین او اسلامی شریعت ځانګړتیا دا ده چې د خپل ځان دپاره د تعاون ګډ کار کولو مشترکات لري او په خپل غیږه کې د انسانیت دپاره د ترحم او تعاون درس ورکړی، ځای ورکړی، او بالاخص د مسلمان دپاره د ځانګړي تعاون او ګډ کار کولو تشویق کړی. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. أو هم دارز وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. د مائدې دوهم آیات ته اوږده یوه برخه هم داوه. لوی خدای جل جلاله د آیات په دغه یوه برخه کې د انسانیت دپاره د ګډ کار کولو او تعاون مکمله فیصله کښېښوده چې مسلمان له مسلمان سره او انسان له انسان سره هغه څه وکړي چې هغه ته تعاون او مشترک کومک ویل کېږي. د اسلامي امت د علماو اتفاق ده چې د مسلمان لپاره له مسلمان سره تعاون شرعي واجب او د مسلمانو هیوادونو ترمنځ باهمي تعاون هم شرعي واجب چې نن یې له نشتون څخه نړۍ کړېږي. البته اسلامي نړۍ، خو بل اړخ ته د مسلمان له مسلمان سره تعاون اډانه پراخه هم ده، البته حدود هم لري. خو دوهم اړخ چې مسلمان به له غیر مسلمان سره څه ډول معامله کوي هغه به هم ته تعاون وي. په دې کې د مسلمان او د غیر مسلمان توپیر راځي. غزوة العسرة یا غزوة تبوک چې زموږ ستاسې د اسلام په تاریخ کې سخترینه د غزواتو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم وروستنۍ غزا ده چې د دوی تر قیادت لاندې سوي. په دې کې لوی رسول صلی الله علیه وسلم او د هغه صحابه کرام چې
چې د نفیر عام اعلان رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړي او په دې فازحه غزا کې چې فضح یې د کفارو د منافقینو هم وکوله او منافقین له مسلمانانو څخه د دې غزا د آیاتونو پر نازلېدو سره جلاس او هغوی بیلیدو لارې چارې غوره کړي مسلمانان او هغه یوه ډله چې متعهد وو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر قیادت لاندې تبوک ته ورسېد د ایله او دومة الجندل تړونونه رسول الله صلی الله علیه وسلم درلودلي دا له هغو متعهدو مشرکانو سره وو او ضمنا د یهودو له سردارانو سره نو بناء زموږ فقه او سیرت موږ ته فتوا راکوي لاره راته ښیي چې که د مسلمانانو په هغه کې عظیمه ګټه وه مسلمانانو په هغه کې خپل حریت نه و بایللی او د هیواد استقلال یې تر سوال لاندې نه و خپل عزت یې په هغه کې ښې نه ښودی او دا ډول تړون چې د مسلمانانو په ګټه باندې راڅرخېدی نو له غیر مسلم سره هغه تړون د مسلمانانو دپاره جایز بلکې مستحسن کار همدغه د دومة الجندل او د ایله تړونونه تر دې وړاندې د هجرت په لومړي کال باندې جناب لوی رسول صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو مهاجرینو انصارو او د مدینې منورې د یهودو د بېلابېلو پرګنو او قبیلو تر مابین تړون ولیکئ امام ابن کثیر رحمت الله علیه متوفا څلور اوه او همداراز امام ابن هشام په خپل تاریخ کې مفصله دغه قصه را نقل کړې ده او وایي چې په 50 مادو کې دغه تړون لاسلیک شوی چې جناب لوی رسول الله صلی الله علیه وسلم په حضور کې ولیکل شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د شاهد په ډول باندې و د هغه تړون عجیبه مادې دي سړی ولولي یوه دغه ده چې مسلمان به پر یهودو باندې تعرض نه کوي او لهم دینهم وللمسلمین دینهم یهودیان د خپل دین کوي خپل کار دی کوي مسلمانان د خپل کار کوي یعنی دوی په دین باندې هم غرض ونه درلودی باهمي تعاون و او د مدینې منورې له شانه له عظمت او له عزت څخه د دفاع په لاره کې د دوی ګډ تعاون په دغه تړون کې راوبلل شو زموږ استاسې په معاصر افغانستان کې ډیر زیات تړونونه موږ تاسې لرو تر موږ مخکې ځینو مقررینو حضراتو ځینو ته اشارې وکولې چې هغه د افغانستان دپاره یا پر تندي باندې تور داغ پاته سو یا هم د افغانانو لاسته راوړنې له مابینه پکې چې ولاړې یا په هغه کې د هېواد ټټر ټوټې ټوټې سو د ګندمک تړون تاسې ډیر اورئ دا د دوست محمد خان د لمسي تر مشرۍ لاندې و محمد یعقوب خان نومیږي په ګندمک کې دا تړون له امریکا له انګریزانو سره لاسلیک شو او په هغه کې د افغانستان زیاته برخه د پردو په واک کې ورکړه البته یوه شرموونکې خبره بله ده چې افغانستان ته به د کال دی شپږ لکه کې 600,000 خو 6 لکه موږ ورته وایو 6 لکه روپۍ به دوی د افغانستان ته ورکوي هندي روپۍ د هغه وخت هغه روپۍ هم په اوبو باندې لاهوس وي او هغه منطقه چې ورپرېښوول شوې تر ننه پورې زموږ ستاسې دپاره ازار او د پیغور سبب له دې نوع څخه موږ تړونونه په افغانستان کې نور هم درلودلي دي په ځینو کې مو مشهد او نشاپور له لاسه ورکړي دي په ځینو کې مو بخارا او سمرقند له لوی افغانستان څخه جلا شوي دي په ځینو کې مو نورې سیمې چې اوس یې یادول فقط یوازې دومره ده چې شاعرانو په اصطلاح سړی ورباندې اوښکې توی کړي نور ګټه به فکر کوم نه وکړي رابسو د حد لسمې د دوحې تړون ته که چا دغه متن لوستی وي ما په ډېر دقت باندې ولوستی الحمدلله داسې خبره په هغه کې نه ده راغلې چې په هغه کې د هېواد خپلواکي تر سوال لاندې سي د افغانانو حریت پکښې تر سوال لاندې سي د افغانستان شتمني تر سوال لاندې سي
د افغانستان بکفایتي له هغه څخه غمازي وکوي یا د افغانستان له خپلواکۍ یا له نه ظرفیت څخه غمازي پکښې وسي. الحمدلله داسې ټکی په مخه نه ده راغلی. واقعا زموږ ملګرو الله تعالی دې دوی په عمر کې برکت واچوي، ډېر زیار ایستلي دي په هغه تړون کې چې ټکی ټکی ډېر ښه لوستلی او له تاریخ سره مقایسه کړی دی او پر ډېر لوړ معیار باندې لیکل سوی شی چې موږ تاسې نن د هغه په افتخار باندې راټول سوي. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. علماء کرام لیکي چې احتفال د دا دوه اخترونو ما سوه په نورو شیانو باندې نیول مستحسن کار نه وي. البته له دغه آیات څخه ځینې علماو د جواز فتوا را ایستلې ده. حضرت فاروق اعظم رضی الله تعالی عنه ته د عراق زکاتونو مالونه او د خراج راوړل سول، نو دوی ورته راووتې مبارک او هغه یې معاینه کول، تر نظر یې تېرول. یو مولا یو غلام ورسره و، هغه ورته وویل چې دا خو قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، دا خو د الله فضل او احسان. ده ویل نه، درواغ دی وویل، دا هو خیر مما یجمعون. دغه ما یجمعون دغه هغه شی، دغه متاع دنیا ده. دا څه شی؟ د الله تعالی نصرت فضل د لوی الله جل جلاله ده. او هغه حریت چې موږ تاسې دا وساتل سي چې افغان حریت ده چې موږ تاسې ملګرو په دوحه کې راته وساتئ. الحمدلله ملګرو وویل چې هیڅ فشار الحمدلله نه و، خپلواکي مو تر سوال لاندې نه ده راغلې، خپل افغانیت مو له لاسه نه ده پکښې ورکړی. داسې خبره به په آینده په تاریخ کې راته پاتې نه سي انشاءالله تعالی چې په هغه باندې بیا زموږ یا شملې ټیټې وي او یا کښته په وګورو. د ملګرو دغه کاوشونه او زیار د لوی الله جل جلاله ځینې قبول کړي، دوی به خامخا پر زړونو باندې او پر دماغونو باندې ډېر تکلیفونه تېر کړي وي او ډېر سرګردانۍ باندې تېرې کړي. خو نن یې موږ تاسې الحمدلله دغه د په افتخار راټول سوي او ځورېدلي هېوادوال به انشاءالله تعالی ثمره د هغه دا خوري چې د اشغال خاتمه او په افغانستان کې د اسلامي نظام نفاذ. باید اضافه کړمه که دوی د دې مخالفت وکوي، دا تړون بیرته مات کړي، بیا به حکم سوي. علما شاهدان دي، لوی قرآن موږ ته درس راکوي. وإن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. د دوی مخادعات د کفارو عادت ده، د دوی خپل دغه درس د کړی ده چې پر وعده باندې به وفا نه کوي، مسلمانانو سره به دوی خیانت په هر شي کې کوي او پر خپله خبره باندې به دوی بیا قائم نه وي. امارت چې ژمن ده خپلې وعدې ته، هغه د امارت پر خپل ځای باندې خپل ښه ظرفیت ښکاره کوي چې څومره لوی زغم لوی الله و د خلکو ته ورکړی ده. په وار وار باندې ما داسې واورېدل چې 800 تخلفات امریکایانو په دا تېر تاریخ کې کړي دي دغه د تړون څخه وروسته تر اوسه پورې. اوس په نو زیات سوي وي، خو مجاهدینو او د امارت مشرتابه خپله قومنده دغسې واحده ساتلې ده او مجاهدینو ته دا امر نه ده کړی چې تاسې هم د هغو جواب ورکړئ، ورنه چې سم کتابونه پسې وپلټل سي د جواب حق مجاهدینو درلودی، په هر وار کې درلودی. ځکه چې وإن تعودوا نعود، که تاسې را څرخئ را څرخو، که تاسې را ګرځئ موږ را ګرځو، که تاسې تخلف کوئ د تخلف جواب به په تخلف سره ورکول کېږي. د حدیبیې د سولې موضوع دلته تېره شوه مخکې، کله چې هغوی تخلف وکاوه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل نور تړون پاته نه ده، نور وعده پاته نه ده چې هغه مخکې را د انا فتحنا لك فتحا مبینا په توسط باندې لوی الله جل جلاله د فتح زیری ورکړی و، هغه فتح مسلمانانو بیا په سترګو باندې ولیدله، د مکې مکرمې عظیمه فتح. د افغانستان فتح موږ هم دغه تړون د هغې دپاره پیلامه ګڼو انشاءالله. عظیمه فتح را روانه ده، الله تعالی به موږ تاسو ته صبر او ثبات او استقامت هم راکړي انشاءالله. که ژوندي و په سترګو به یې وینو. اشغالګر که بیا را وګرځېږي او که دغه تړون مات کړي او که خپلو ژمنو ته وفادار پاته نه سي، په خیر به یې نه وي. بیرته به بیا دغه خبره اخر بیا نه سي پیدا کولی، دغه د تړون ځای ته به بیا نه سي رسېدلی، لکه دا اوس چې ډېره ښه روغه ده، ډېره ښه جوړه ده. پر دغه حال باندې کشکې دوی دومره عقل خو نه لري، کشکې دومره شعور
ورکړ سوی وای یا دومره صد د دوی وای یا دومره فکر کړی وای یا یې مشوره له چا سره کړې وای چې د همدغه فیصله سوي خبره ډېره ښه ده پر دې خبره موږ به د لوی الله جل جلاله و پرېکړو ته په انتظار یو چې د فتح وعده یې را سره کړې ده او د دومره لوی عظیمو قربانیو په اخر کې به ان شاء الله تعالی عظیمه فتح موږ ستاسې په سترګو باندې هم وینو باید یادونه وشي چې د دې تړون په سترګو لیدل او عملي کېدل په افغانستان کې دا به وخت ونیسي او که به موږ تاسې په لنډ وخت کې ووینو نو د امارت له طرفه زه خو موږ چې د صبر او زغم او حوصلې خبرې اورو ان شاء الله تعالی موږ امید لرو چې دغه تړون لکه سوی چې دغه ډول به یې پلی هم وینو او که داسې وي چې امریکایي طرف یا د نړۍ نور خلک یا د هغوی په افغانستان کې ناجایز اولاد چې په افغانستان باندې نا اهله واکمني هم هغوی چلوي که هغوی په دې کې اختشاش پیش کړي په دې کې لاسوهنه وکوي او یا په یو په بله بهانه باندې د افغانستان اشغال ته ادامه ورکړي نو موږ هم د مجاهدینو منظم صفونه لرو او هم افغان ولس و دغه ته ژمن ده موږ ته داسې ولس الله پاک جل جلاله را کړی ده دا یو 20 کاله نه ده د اشغال ملک دغه سږه ده تر 40 کاله واوښتو دا دومره عظیم انقلاب دی پر ځان باندې تیر کړي خو له یوه افغان څخه چا هم وانه اورېدل او نه افغانانو د خپل حوصله صبر او زغم له لاسه څخه ورک نو دغه ولس هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یوازې دا نه وایي چې زه تا سره نصرت کوم په مؤمنانو سره دې هم نصرت کوم او نصرت له هغه سره خو د فرشتو وو موږ تاسو سره به هم انشاء الله تعالی د الله تعالی نصرت مل وي او د دغه ولس په همکارۍ او په ملتیا باندې به انشاء الله تعالی بیا موږ تاسې هم دغسې مقام ته رسیږو چې هغه به یو عظیمه فتح پروردګار الله موږ تاسې ته رانصیب کوي او یا به دغسې دا اوس سوي ده دغه توافقنامه به تر پایه پورې په صداقت باندې رسوله کېږي ان شاء الله تعالی اندکی پیش تو گفتم غمی دل ترسیدم که دل ارزور دشاروی ورن سخون بسیار است الله تعالی دې ستاسو ناست قبول کړي او موږ تاسو راتګ د پروردګار عالم د افغانستان د سرلوړۍ په خاطر باندې له موږ څخه قبول کړي او تاسو له توجه څخه هم زیاته مننه او له ملګرو څخه سماته وخت راکړي لوی الله جل جلاله له موږ سره د فتنو څخه حفاظت وکړي سبحان ربک رب العزة عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین جزاک الله بارک الله فیکم داو د افغانستان د اسلامي امارت پخوانی ویاند تکړه لیکوال محترم مفتی لطیف الله حکیمی صاحب چې د سیمینار برخوالو ته د ازادۍ د ورځې په مناسبت خپله وینا وړاندې